السلام علیکم ملګرو، افغان زده کړې چینل ته ښه راغلاست. نن تاسو ته د پری مایننګ یو اپ معرفي کومه. البته اپ داسې د والټ غوندې جوړ دی. موږ کولی شو چې خپل ځان ته هلته معلومات، ډاټا، عکسونه او نور فایلونه د ځان لپاره کښېږدو او همدارنګه د دې کار په بدله کې او د ورځني چیکین په باره کې موږ تاسو ته مایننګ هم پرې راکوي. نو لومړی چې کله تاسو په والټ باندې کلیک وکړئ په لیک باندې، نو تاسو ته پلی سټور خلاصېږي. پلی سټور کې به دغه د DeNet سټوریج اینډ واچر نوټ په نامه دغه اپ را ډاونلوډ کړئ. دا به زه انتظار ورته وکړم چې ډاونلوډ شي. کله چې اپ را ډاونلوډ شو پر اوپن به کلیک ووهئ او پر دا کنټینیو ټول به کنټینیو باندې کلیک ووهئ. کریټ اکاونټ که ریپورټ اکاونټ، کریټ اکاونټ به تاسو کلیک ووهئ. دغه ستاسو ادرس و شان دی، دا هم په واتساپ دی او هم د دوی پاسورډ دی او هم هغه دغه دی. دا به ګره کاپي کړئ. دا چې کله کاپي کړله دا یې محفوظ ځای کې کښېږدئ چې بیا څه ورک نه شي. دلته به یو عددي کوډ ورته وټاکئ، بیا به کوډ ورته وټاکئ، دغه نمبر 4 نمبر ورکړئ، انتظار ورته وباسئ. اوس به ټرن ایرن وان اسی د ټرن اون باندې به کلیک وکړئ. اوس ګورئ دا تاسو لانچ ټو ایرن ټیک، دا د ویلکم بونس یې درکړئ. دغه خپل کوین چې دی ویلکم بونس یې درکړئ او نور به داسې تاسو پر دغه لانچ ټو ایرن باندې کلیک ووهئ. دا ماشین بس یو څه فیصده وخت انرژي لري، بیا خلاصېږي. هر څومره ټوکن چې تاسو درکړئ هغه درکوي، بیا څه وخت بعده دا بیا ډکېږي. 9 سل ټوکن یې درکړئ. نو اوس ته کولی شئ خپل دا دغه پرې هم کې یو څه یې لوړ کړئ. مثال یو چارجر ته لرې او بیا پر چارج باندې کلیک وکړه، بیا دا چارجېږي، پوره کېږي. بیا پر لانچ کلیک باندې وکړه، دا کولی شئ چې بیا ټوکن کارت کړي. نو دا یو 9 سل پوینټونه یې بیا درکړله. بیا څه وخت وروسته ګوره 2 ساعته وروسته بیا چارجېږي، یعنې 40 ساعته وروسته. کولی شئ اپګرېډ باندې وکړئ، خپل یې ولې زیات کړئ. ګوره که چېرې زه 4.5 ټوکن ورکړم نو بیا د ورځې زه زر دغه د دوی ټوکن یا WN ټوکن ترلاسه کولی شم. زه دا اپګرېډ کوم. 2 لیول ته ولاړئ، دا نوی ماشین دی. دا چې لانچ کړې په چارجېدو باندې دا اوس مې 2.5 ټوکن درکوي. مخکې 200 ټوکن راکول، 1.5 سل، اوس 2.5 ټوکن راکوي. دا په 14 ساعته کې راځي. کولی شئ چې نور هم خپل لیول اپګرېډ کړئ. دا 900 پوینټه غواړي، درېیم لیول ته ولاړ. نو دا چې تاسو کوښښ وکړئ څو ورځې پرله پسې مایننګ وکړئ او دا تقریبا 10 11 12 لیول ته ورسوئ. وروسته بیا یوازې ټوکن جمع کوئ. نو دا ستاسو لپاره په ګټه دی. بل موږ تاسو کولی شو پر دغه ځینې مشینو باندې کلیک وکړو او دا واچرز دی. دلته تاسو وګورئ بوسټر باندې چې کلیک ووهئ، دا کولی شئ په پیسو باندې هم رانیسئ. دا دی، دا خو ټوله هغه لیډر بورډونه دي، هغه موږ پرېږدو. دا ټاسک بکس ته راسئ. په ټاسک کې تاسو کولی شئ دا څو ټاسکونه وکړئ او دغه ترلاسه کړئ، پوینټونه ترلاسه کړئ. ګوره کنیکټ ټلګرام، ټلګرام تاسو کولی شئ ورسره کنیکټ کړئ. ټلګرام چې کله را خلاص کړئ دلته سټارټ باندې کلیک راځي. کله چې سټارټ وکړئ په ګیټ کوډ باندې به کلیک وکړئ. اوس ګوره وایي تاسو په چینل کې نه شئ ځای شوي، نو دغه چینل ډاونلوډ دا به کلیک کړئ، جوین به شئ، بېرته به شاته راسئ. اوس پر ګیټ کلیک باندې کوډ کلیک وکړئ. اوس تاسو ته یو کوډ درکوي، دغه لوړ چې درکړی دی لیر 2 وایي دا ستاسو یور پرسنل کوډ دی. دا کوډ به کاپي کړئ، بېرته به راسئ اپ ته. په اپ کې به په دا لوړ ځای کې دلته ورته پیسټ کړئ او اوس به پر کنیکټ ټلګرام باټ باندې کلیک ووهئ. وایي دا د ټلګرام هم چې شو کنیکټ، 1000 پوینټونه یې درکړله. ایمیل هم کولی شئ چې کنیکټ کړئ. ایمیل د دې پشکې ورکړئ، ولیکئ، بعضې خپل ایمیل ولیکئ. دغه رنګه ټویټر هم کولی شئ چې کنیکټ کړئ، بعضې ټویټر ته ولاړ شئ، بیا فالو یې کړئ، شاته راسئ او چیک باندې کلیک ووهئ. بس دا 1.5 سل پوینټونه درکوي. دغه رقم چې یوټیوب او انسټاګرام دغه څو شیان ټوله کنیکټ کړئ او بیا نو
کله پوینټونه درکړله دا څه زیاتېږي دا کولی شي چې دا یو دانه اوس هم دا یو 100 پوینټونه درته ضرورت لري چې زه لیول ورکړم. خو اوس په درېیم لیول کې تاسو کولی تاسو ماینینګ پکښې وکړئ. نور اپډېټ که چېرې د دې په اړه راتلی بیا زه تاسو سره په دې چینل کې وړاندې کوم. لینک په ډسکرپشن کې درته پرېږدم. ټلګرام او واټساپ کې هم زما سره ارتباط نیولی شئ. نو ښه وخت. والسلام.